السلام علیکم ملګرو جنید خان ما دی سایډ لتا سره دا ویډیو ښکاری چې دا ویډیو چې موقع ته انتهایی خفای کم ډیر زیات خفه کم ویډیو لګم کوم ملګرو ډیر اهم پیغام پکې در سره شریک کوم دا وړه ماشوم چې کوم تاسو لپاره دی سکرین باندې ښکاری دا هم د یو باغ ګل لیکنه دا چې کله پیدا شوی دی مور او پلار به چې دینه بزغټه خزه جوړم دې مور او پلار به چې دا زمونږ نیازبینه لور ده څنګه چې تاسو خپل بچی په برستنو کې په نرمو کپړو کې او په کورونو کې خو نیازبین ساتي داسې هم دا چې لور ده ویډیو کې پیغام داده چې داسې خلک نظر انداز کوي داسې خلکو سره ضرور مدد کوي او دا هغه خلک دي چې کم خلک په زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم سره ټول نه مخکې دا خلک په زموږ خوږ نبی سره یوځای جنت لزی دا زموږ د امت هغه غریب خلک دي چې دوی به زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم د لاسه نشي ځان سره به جنت لبوزي او بل دا غریب خلک د دنیا هر ګوټ کې موجود دي په هر علاقې کې موجود دي په هر کلی کې په هر خار کې موجود دي نو موږ له پکاره چې د خلکو سره موږ د خپل چې کم دولتمن خلک دي کم له الله پاک ډیر مال دولت ورکړي چې هغه خلک د خپل مال نه دی خلکو عیسی کوي ځکه الله پاک نن دې داسې پیدا کړی دی سبا زمونږ بچو کې سبا ستاسو بچو کې کم چې مالداره خلک دي ای هم غریبانان کولی شي الله پاک ورکړه ده الله پاک چې چا له وغواړي ای لې ورکوي خو چې هغه خلک یې بیا صحیح استعمال وکړي مطلب یو کس له الله پاک دولت ورکړی دی نو ای کې د غریبانانو عیسی هم ده چې هغه د غریبانانو خیال وساتي نو د هغه نوسان وسي د هغه ټول فیملي چې کومه ده هغه چې کوم شجره نسب د شاه پس شاه د چې هغه پسې کوم نسل را روان دی الله پاک پاک هغه داسې غریبانانو وساتي او چې کوم داسې غریبۍ نه بیا وساتي او چې کوم خلک داسې غریبانانو پورې خندا کوي یا داسې غریبانانو سره مدد نه کوي یا زکات نه ورکوي یا د الله پاک چې کوم دولت ته کې د غریبانانو عیسی نه کوي نو داسې ټیم به راشي چې دغه په نسل کې دغه په نوسان وسو کې دغه په کډوسو کې بس خلک چې به داسې په سړک باندې پراتي نو موږ له پکار دي چې الله پاک موږ له کوم دولت راکوي کوم مال راکوي ای کې موږ د غریبانانو خیال ضرور وساتو ځکه دا خلک چې کوم دي دا اوم زموږ په اسره بیا پراتي وي تاسو د پسکرین باندې ښکاره شو وړه ماشوم جی پنځه شپږ کال وړه ماشوم هم داسې بینوا په سړک باندې اناس تر چې خوب هم ورغلې او دکیږي نو دا هم د یو باغ ګل لیکنه دا هم د چانې ازبینه لور ده کنه د مور بم ارمان لري چې زما لور خشته کپڑے واچي زما لور د سکون جون تیر کی تاسو ټول از ریکوست کوم پلیز د خپل مال دولت نه دی غریبانو خلکو سره ضرور مدد کوي او دا په هر علاقې کې څنګه چې تاسو لموي هر ځای کې غریب خلک شته هر ځای کې هر کلی کې کډیر ډیولپ سټی هم وی ډیر ډیولپ خار هم وی خو کې غریب موجود وي او بل د مورا مولا او بل د مولانا طارق جمیل صاحب خبره چې کله مالدار زکات نه ورکړي د غریب د لور عزت په لوټاویږي د غریب د لور عزت په داسې غریبانان به داسې په سړک باندې پراته وي چې کله مالدار زکات نه ورکړي نو ټولو څومره هم وسدار خلک ته څومره هم چا سره مطلب پیسې د الله پاک ورکړي ده ریکوست درله کوم پلیز چې داسې غریبانانو خیال ضرور ساتئ داسې غریبانان داسې بینوا مه پرېږدئ دا الله پاک زموږ یو امتحان اخلي زموږ په دې معاشره کې چې غریب پیدا کړي یو له دولت ورکړي بل غریب کې دا زموږ امتحان دی دولتمن هم امتحان دی غریب هم امتحانی الله پاک کوئی درګه زه ګورم چې د غریبۍ کې سکے او دولتمن بارا کې هم الله پاک دا سوچ لري چې دل زړه دولت ورکوم او چې درګه دې پر دولت سکے د کم طرف له جمع کول کوي کنه دې پکې د غریبۍ سکے دا یو امتحان نه جنن پیسې یو کسر د سبا الله پاک بل کس لور کی نن یو خاندان سره سبا بل خاندان سره شي او چې کم خاندان د خپل دولت صحیح استعمالو کې د غریبۍ سبب کیو کی عیاشیان پیونه کی نو آ خاندان الله پاک ټول عمر الله پاک خوشاله ساتي او ټول عمر هغه سره دولت وي دا یو شارټ غونټي ویډیو و ما یو سره هم شریکم تاسو هم ګورئ په دې ماشوم میډیر انتهای جوړه خفه شو دا ویډیو کتر ډیره زیاته مهرباني ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ ډیره زیاته مننه والسلام.